خوست کې په خوا په کې د هندووان او سکانو شاو خوا څلور سو کورنۍ میشتوي ل جمله تازه د ویلایته د خپلواک د خلاصون په موخه تللې د چرن لال پنوم کسوایي لتیرو اتو کلونو را هیڅ د خپلواک د خلاصون هڅه کوي چې نه په جمهوریت کې دا ستونزې حل سو او نه اوس ځکه جمهوریت کې نجيب شوري هم د دوه کې تقریبا وا او تام کول مي دا او ویرې چې دا دا جنجلونه وم کالاته چې مونږ راو کړې دوه کالاته چې مونږ اخبار لا دویمون قدرید او کلا د لیاری کې ونی سی کلا وځ پښتو بابا शिवाय نو خبره خو کې مقصد دا هڅه کې نه بیاځیږي نه چرن لال وای د تیر پشان هغه کسانو چې ځمکه غصب کړي دي اوس هم به له کوم سند چې پلاس کې ولري د ځمکو سپارلو ته حاضر نه دي بعضی جنجلون دي بعضی دوغو کړي اوواله مخفل مزه کړه کووندو کېتو او سوت پوهه سره راغل دی زه لیار کیته راو زوریاتی راو بخواخ قرآن اپ کوم مچ پوهه مزګه مو د اټشال لري کزی وی دوه چچال لري له جې چان لري وچ یو کواله غلري دا غوځي دوه چا او غوځي دوه مېدو وچ روخ لا غزونه لري نشتہ بدلاتو نه تو کېري نه او وسو دې ته چ په بندیکې کې و چې په بندي د شم کڅوهم چرن لال د خپل زمکو د خلاصولو لدې قضیسټو مانشکاری خو بل ورته د خصوصي ولایتي چارواکه د غصب شوی زمکو د ستونځي د حل ډاټ سرګندوی اغازمکه چې د دوی نه هرڅه غصب کړی وي یا هر سوبوي اغا کا زور واکوي اغا کا چرواکوي دوی کولای شي چې اوسري قانوني بڼه د ځند پر اختیار کی بلیه تی در اددوې په خدمت کې دا زمون مخاکم دي په خدمت کې دي هر وخت دوی وخت نه کوي سي او په ارتو تنویرات لاسي بل ورته شنه کې وایي کډه اهلي هون د اوسېکانو د غصب سي وځمکو ستون زه حل سي دا افغانان به د افغانستان په اقتصادي پیوړتیا کې مهم رول ولوبوي ماشدي اهلي انو دو که ما ما سايبه هم په داخله د افغانان څخه هم د هندستان نو وريدي لږی پر امید دي چې اسلامي امارات کډویت د کورنوسمه کبیرت ورکی نو دی کې دی دیش بیر تراو ګرځي خپل وطن ته به دل تا ماګه دي چې کوم تجارت په شته د افغانستان کاروبار کې واقع ته دمو ورکی او خپل په افغانستان په جوړولو کې وانه واخلی لسیږي ورانې تر څلو ورسو زیات د اهلی هون د اوسکانو کورنۍ په خوست کې میشتوي چې د سوداګري یو ځنګړی مارکیټه الحمدلله خو رس د کورنی جګړو او د زورواکو لور د زمکو د غصب په سبب د چرن لال پتسر پلوش میرسکان او هندوان د خپل هواد پریشي دو ته مجبور سول شمسرین امریکا را